داسې وخت را بشي کلام ته به څوک نه کې منده. دلجان صاحب داسې وخت را بشي کلام ته به څوک نه کې منده، وخت به دې تیر شي تس سلام ته به څوک نه کې منده. مهرباني داسې وخت را بشي کلام ته به څوک نه کې منده، وخت به دې تیر شي تس سلام ته به څوک نه کې منده. نه مو مقتول له ځان خبر ده نه قاتل له جرم، چوک کې مو وژني خو الزام ته به څوک نه کې منده. مننه مهرباني. نه مو مقتول له ځان خبر ده نه قاتل له جرم، چوک کې مو وژني خو الزام ته به څوک نه کې منده. چو شعر دي چې دا څنګه تورې خاورې چې کمال وخوري جانانه، دا څنګه تورې خاورې چې کمال وخوري جانانه، رخسار دا تور ویښته به دې جمال وخوري جانانه. دا حسن به دې توی لکه ګلاب شي پاڼې پاڼې، دا حسن به دې یوه ورځې زوال وخوري جانانه. دا حسن به دې توی لکه ګلاب شي پاڼې پاڼې، دا حسن به دې توی لکه ګلاب شي پاڼې پاڼې، دا حسن به دې یوه ورځې زوال وخوري جانانه. منمه چې ته شعر یې ګله شعر نه ببر شعر یې، خو شعر د بل په واک سي چې جال وخوري جانانه. مننه مننه چې ته شعر یې ګله شعر نه ببر شعر یې، خو شعر د بل په واک سي چې جال وخوري جانانه. ژوندون مې لکه واوره د ستا غم کې ولیکېږي، ډېر زر به مې د ستا جور وصال وخوري جانانه. مننه د ستا د بېروخي احساس یې زړه زرې زرې کړو، د ستا دا بېروخي به کشمیروال وخوري جانانه. مننه د غزل یو څو شعر دي چې ما وکړې مایوسۍ ټولو چهرو سره کیسې، ما وکړې مایوسۍ ټولو چهرو سره کیسې، دا ځکه خو مې زده کړې د کیسو سره کیسې. مننه چې جانانه هر طرف ته رقیبان او غمازان دي، جانانه کوه ماته اشارو سره کیسې. مننه دا واړه شپه زه ځان ته زمزمې ویم لګیا یم، دا واړه شپه کوم د له کیسو سره کیسې. قسم د زړه مې پرې که له ژوندون نه مې زړه تور سو، یوې مور وکړې ورته زوی نه هیچکچو سره کیسې. مننه تا واړ عمر له ما پورې خندلي دي جانانه، ما وکړې تا ته واړ عمر ګیلو سره کیسې. مننه اندامونه په سودا وي د حیا په لمن داغ وي، هی داسې پښتانه کوي پښتو سره کیسې. مننه و شیخه د جانان په مینه مړ یم بس مړ یم، و شیخه ماته نه راځي تسپو سره کیسې. چې خوار سلې خو په دار سلې بس ته چوپه خوله دې کېنه، ای زړه دلته تللی شي پیسو سره کیسې. مننه هغه مې د جانان په خپو کې ولیدل ژړېږي، چې څوک کوي اسمان سره د غرو سره کیسې. نن چاته یې ویل زاهد مروت خو لیونی ده، اوس څوک به کوي داسې لیونو سره کیسې.